أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 9 كلاس بيولوجي من شروع کړه اي کې ویډیو نمبر 112 اي نه مخ کې چې کوم ویډیو 111 اغي کې منګه د سیل تھیوري باره کې خبرې کولې سیل تھیوري ڈویلپمنٹ بارے کی خبر ہوئی ہسٹری میں ویلا یہ سیل تھیوری سنگا ڈویلپ شو تاریخ من شروع کرے اوس چرے منگا مین ٹاپک چرے ایمرجنس آف سیل تھیوری ایمرجنس ہوئی بیسیکلی آغاز دا سیل تھیوری آغاز سنگا شو آغاز مطلب دارے تاریخ سر تعلق ساتھی مختلف ادوار کے مختلف سائنٹسٹ پر سیل بارے کی کم انفارمیشن درکڑو آغا انفارمیشن یو ریلیٹی دا یو حقیقت تے داغینہ جوشو سیل تھیوری سیل پہلا ڈسکور شو بیا سیل کے نیوکلس ڈسکور شو نیوکلس بیا پروٹوپلازم ڈسکور شو دا منگا پورا ہسٹری ویلا اس چلے منگا نن ٹاپک چلے آغا پدی سیل تھیوری کی کم بایولوجسٹ تے داغی بارے کے نن ڈسکشن کو نن چے کم یو بایولوجسٹ تھے آگے نم تھے روڈالف ویرچو روڈال ویرچو بیسیکلی یو جرمن چرے آغا بایولوجسٹ تھے 1855 کی دی یو جملہ ورکڑا آغا جملہ چرے داغا دا سیل تھیوری درے میں حصہ جوڑا شوا اور آغا جملہ دا مختلف سینچریانے کی چکم بایولوجسٹ یو نظریہ ہوا آگے چینج کرا نظریہ ہوا اسپانٹینیس جنریشن مطلب جاندار پیدا کی گی دا غیر جاندار نہ بے جان نہ پیدا کی دا کم اسپانٹینس جنریشن چکم آڈیو دا سشوا دا ختم شوا چا ختم کا روڈالف ویرچو راضی لگے تاریخ ہوئے ہو از روڈالف ویرچو ہی واز ا جرمن بایولوجسٹ یو سر بلا مولی کا جرمن بایولوجسٹ اینڈ پیتھولوجسٹ ہم دے بایولوجسٹ کو لیونگ تھنگ سائنٹسٹ ہوئی اور پیتھولوجسٹ پیتھولو جس آگا ڈاکٹر تو ہوئی چاہ ڈیزیز بارے کے سکائی ایکسپرٹ بھی ماہری آگے ڈیزیز بیماریاں بارے کے ایکسپرٹ تو ہوئی پیتھولوجسٹ دا روڈالف ورچ جو دا بایولوجسٹ ہمو اور پیتھولوجسٹ ہمو دا کم مل سر تعلق ساتھو مل چو آگا جرمن اور جرمن بیسیکلی یورپ کی چرے ملک نم دے سنگا دنیا مختلف براعظم منے تقسیم دے یو یورپ تے یورپ کے 53 ملکوں نے دی پاگی کی جرمن چرے کم یو ملک تے داغے دا بایولوجسٹوں مو اور پیتھولوجسٹوں مو دس اوکڑا بیسیکلی دو چرے ان 1855 کے د یو جملہ ایکسپیریمنٹ کو ایکسپیریمنٹ نہ د یو نتیجہ خز اکڑا اور د یو جملہ ویلا اگ دنیا چرے دنیا یو مین کنسپٹ ہو آ کنسپٹ چینج کرو بیسیکلی دس اوکڑا ہی چینج دا بلک ڈیٹیل سرو لکھو ہی چینجڈ دا آئیڈیا آر کنسپٹ وہ لکھو دا کنسپٹ آف اسپانٹینس جنریشن ددی چکم کنسپٹ آ کنسپٹ سے اسپانٹین کنسپٹ داؤ چی جاندار پیدا کی بے جان سنگ دو وئی غوخا چوا منگا کی دو غوخا کی چنجوشی دا یو مختلف سائنٹسٹو مختلف ادوار کے پدی من بلیف کو جاندار دا بے جان نہ پیدا کی آگا اسپانٹین جنریشن چیرے دد دا آئیڈیا چیرا آگا چا چینج کا روڈالف ورچو دو وے نا
جاندار پیدا کیږي سیل پیدا کیږي د مخکنه موجود سیل نه چې سیل موجود دی داغه نه بل سیل پیدا کیږي بای د پروسس اف سیل ډیویژن دارنګي د چکم یو د دو کم کنسپټ هغه ختم شو نه هی چینج د ائیډیا د کنسپټ اف سپانټینل جنریشن اینڈ سٹیٹ اوین اینڈ سٹیٹ دیٹ د کم جملې وی Every cell come from a cell. Darengi the cell drama chikam yo statement o jumla wa aga Rudolf Virchow warkla. This way, every cell comes from a cell. That is a matlab de. Dada mal matlab dare. چې کم سیل پیدا کیږي هغه دا سیل نه مخکینه سیل نه چې دا سه پیدا کیږي دا کم سیل دا پری ایگزیکټینګ پهل نه موجود سیل دنه نوې سیل پیدا کیږي دا سیل پیدا کیږي دی کنسپټ دی جملې چې دا د دنیا کنسپټ چې دا سکړه دا چینج کړو دا په وجه دا سیل تھیوری درما جمله چې هغه دا یو ده aga singala aga taus likri every cells are produced from the pre existing cell cell peda ki gi agina mak ki kam maujood cell de agina for example zama da zikr shu intas rakam surrounding che kam ze cell de da agina new cell judi ke padi waja da pustak che re dar sa shi barabar shi darange gwa lakkat shi gwa sara che kam surrounding air gate che kam cell de aga nor peda kai o darange gwa sa shi aga جوڑ شي اندارنګي دوه هر یو سیل نه چره هغه د سیل نه پیدا کی خو هغه سیل چې هغه اول نه موجود وي پری ایگزیکټینګ نو په کم پروسس کې سیل ډیویژن کې سیل ډیویژن تاسو به ان شاء الله ډیټیل سره وایو ان د چې کوم یو جرمن کې چې کوم جمله لیکلی هغه به ولیکم هغه دا سیل کړي اومنی سیل ای سیلولر دا کتاب کې دا جمله لیکلی جرمنی الفاظ دی جرمن الفاظ کے پر انگلش کے مطلب دار ہے ہر یو سیل نہ دا سیل نہ پیدا کی گی اول نہ موجود دا سیل نہ پیدا کی دارنگ روڈالف ورچو چکم یو جملہ ورکڑا چکم سٹیٹمنٹ ورکڑو داغا دا سیل تیوری درے میں حصہ جوڑا شوا اور دارنگ چکم سیل تیوری روان دا داغی دری جملے پا 1855 کی کمپلیٹ شو اس خو 2022 تھے دیکھ چھ دے سیل تھیوری کی سو نور جملے ایڈ شی ہوئے ڈسکوری فار ایگزامپل آئے وقت چار ڈی این اے نہ پہ جن دو وہ ڈی این اے وہ پہ جن دو جینیٹکس وہ پہن دو باغی بارے کی انفارمیشن نہ ہو داریں گے میٹابالزم بارے کے سیل تھیوری بارے پکے لیٹسٹ کی یو سٹیٹمنٹ موجود دے دا شو روڈالف ورچو دا جمله ورکړی وه چې هر سیل نه د بل سیل نه پیدا کیږي فار ایگزامپل انډه ده دا انډې نه چې دی نور سیلونه پیدا کیږي او دارنګه یو جاندار وي تخم دی دا یو سیل دی تخم د نور نه پیدا اوس تخم د څه نه پیدا کیږي خپل موجود اول نه موجود کم سیل و هغې نه دا جوړ شو دارنګه انسان زخمی شي زخم ځای دوباره جوړیږي نو دې طریقې هغې څه کم سراؤنډنګ سیل دی هغه نور سیل پیدا کوي او زخم مکملیږي دا شو د جملې د سیل تھیوری درېیم جمله روډالف ورچو کو اوس دې نه پس لویس پیسچر وایي لویس پیسچر دې جملې څه وکړه تصدیق وکړو بای د هیل آف ایکسپیریمنټ هغه ویډیو وایو 113 کې آی پورې اجازه راکړئ خدا حافظ